بسم الله الرحمن الرحیم. زما چینل ته ښه راغلاست. په دې ویډیو کې زه غواړم چې تاسو ته د وینډوز 11 هغه خصوصیات تشریح کړم چې په وینډوز 10 کې موجود نه وو. تاسو پوهیږئ چې وینډوز 11 د اکتوبر په 5 تاریخ د مایکروسافټ له طرفه په رسمي ډول لانچ شو او هر څوک کولی شي چې وروسته له 5 تاریخه په رسمي ډول له وینډوز 11 څخه ګټه واخلي. اوس به راشو د وینډوز 11 هغه خصوصیات به تاسو ته تشریح کړم چې وروسته له دې به تاسو له وینډوز 11 څخه په اسانۍ سره ګټه اخیستلی شئ او هغه څه چې مو په وینډوز 10 کې زده وو هغه به هم ستاسو زده وي او دا به هم ورسره یوځای شي. بیا تاسو کولی شئ چې له وینډوز 11 څخه هم په اسانۍ سره استفاده وکړئ. اولنی فیچر یا اولنی خصوصیات یې دا ده چې سٹارټ منیو یې په مکمل ډول فرق لري له نور وینډوزو سره. تاسو دلته راشئ، کلیک وکړئ، تاسو وینئ چې دا د وینډوز 11 سٹارټ منیو ده. په دې کې بعضې اپلیکیشنونه مخکې له مخکې پین وي لکه سپوټیفای ده، ټیک ټاک ده، ایکس باکس ده، آفیس ده. دا هغه پروګرامونه دي چې مخکې له مخکې دلته شته، تاسو یې استعمال کړئ. بل ریکمنډډ پروګرامونه هم شته دلته یوزر اکاونټ په باره کې معلومات دي او دلته تاسو کولی شئ چې کمپیوټر مو سلیپ کړئ، شټ ډاون او ریسټارټ کړئ. که دا مو نه خوښیږي چې دا په مرکز کې وي، راشئ دلته کلیک وکړئ، ټاسک بار سیټینګ، بیا راشئ لاندې دلته لیکلی چې ټاسک بار بیهیویر، دلته کلیک وکړئ. زه به لاندې راشم، ټاسک بار بیهیویر له سنټر څخه لیفټ انتخاب کړئ، دا به لیفټ ته واوړي. بل خصوصیت یې سنپس ده. په وینډوز 11 کې سنپس رامنځته شوي. هر پروګرام چې تاسو خلاصوئ دلته لیکلی سنپس، دلته ماوس ونیسئ، دلته سنپ وایي، دا کلیک کړئ، تاسو 4 پروګرام خلاصوي تاسو په یوه صفحه کې. که 2 غواړئ 2 کلیک کړئ، که هر څومره غواړئ هماغومره کلیک کړئ. دلته راشئ سنپس، زه به دا سنپ انتخاب کړم، دلته به دا پروګرام خلاص کړم او دلته به دا پروګرام خلاص کړم. تاسو کولی شئ چې په یو وخت کې له څو پروګرامونو څخه استفاده وکړئ. فقط راشئ دلته ماوس کلیک مه کوئ، فقط همداسې پرېږدئ، بیا تاسو ته سټایل یې راځي، هر سټایل چې انتخاب کړئ ستاسو پروګرامونه به په هغه سټایل خلاص شي. راځو د وینډوز 11 بل فیچر ته یا بل خصوصیت ته. بل خاصیت یې دا ده چې په هغه کې په وینډوز 11 کې سیټینګ پیشرفته شوي دي. تاسو راشئ دلته ولیکئ چې سیټینګ که دلته موجود و دلته کلیک وکړئ. زه به دلته کلیک وکړم، سیټینګ، دلته به راشو، دا د وینډوز 11 سیټینګ دی. د سیستم په اړه معلومات دي، بلوتوث ډیوایسونه دي، نیټورک انټرنیټ په اړه معلومات غواړئ، دلته معلومات دي. پرسنلایزیشن دا چې تاسو غواړئ د کمپیوټر خپل ځان ته خپل په خوښه ډیزاین کړئ، بعضې معلومات یې مثلا تیمز ده، د صفحې رنګ د تیم مو نه خوښېږي، راشئ له بل تیم استفاده وکړئ. دا تیم تاسو وینئ چې اپلای کېږي، دا تیم غواړئ. هر تیم چې تاسو انتخاب کړئ صفحې مخه به مو په هماغه تیم باندې ډیزاین شي. تاسو وینئ چې دا تیم اپلای شو، زه به بیرته هماغه مخکینی تیم انتخاب کړم. لږ صبر به وکړو چې دا تیم اپلای شي. دا تیم راغی. یو خبره دا ده چې کله تاسو وینډوز انسټال کړئ بیا ستاسو لپاره د صفحې مخکې ستاسو ایکانونه موجود نه وي. بیا تاسو به تیم ته راشئ، ډیسکټاپ به انتخاب کړئ، دلته کمپیوټر او ریسایکل بین به انتخاب کړئ، بیا به اوکې ووهئ، ځکه چې بیا په اول کې به ستاسو لپاره کمپیوټر او دا معلومات نه وي. له همدې ځای راشئ، دا انتخاب کړئ. بل اپس دي، بعض پروګرامونه دي آفلاین آنلاین، دا دي اکاونټس دي، خپل یوزر اکاونټ دا بل اکاونټ جوړوئ، تاسو له دې ځای دا کارونه کولی شئ. ټایم او ژبه یې دي. ګیم ده چې له ګیم استفاده کوئ، خپل کمپیوټر مو ګیم موډ ته تبدیلوئ. اکسیسیبلیټي ده، په اکسیسیبلیټي کې تاسو د ټیکسټ سایز تبدیلوئ، خط تبدیلوئ، مګنیفایر فعاله کوئ، د رنګو کې تغیرات راولئ. پرایویسي ده او د وینډوز اپډیټ ده. تاسو وینئ چې زما وینډوز اپډیټ ده. که تاسو وینډوز اپډیټ نه وي، چیک اپډیټ ووهئ، ستاسو وینډوز هم اپډیټ کیږي. بل خاصیت چې په وینډوز
11 کې رامنځته شوې ده دا ده چې مولټیپل ډیسکټاپس کولی شي چې تاسو ته په یوه وخت کې څو ډیسکټاپ راولي. تاسو راشئ دلته کلیک وکړئ، تاسو وینئ چې دا یو ډیسکټاپ ده، دا بل ډیسکټاپ ډېر ډیسکټاپونه تاسو جوړولی شئ. دلته کلیک وکړئ په دغه حصه کې یو څو ډیسکټاپ هم موجود وي. تاسو که نیو وهئ نوی ډیسکټاپ هم جوړېږي، همداسې څو ډیسکټاپه وي تاسو له هر کومه تاسو استفاده کولی شئ، چې دا هم یو ښه خاصیت ده د وینډوز 11. بل خاصیت یې دا ده چې ویجټس پکې رامنځته شوي. تاسو دلته کلیک وکړئ، په دې کې تاسو ته ویجټس راځي، هغه مهم شیان راځي چې تاسو لکه هوا، د سپورت په اړه معلومات، خبرونه، بعضې عکسونه، چې دا هم د وینډوز 11 یو ښه خاصیت ده. بل خاصیت یې دا ده چې په وینډوز 11 کې بعضې نوي شارټکټونه رامنځته شوي. بعض شارټکټونه وو چې هغه په مخکې وینډوزو کې نه وو او په دې کې خاص رامنځته شوي دي. تاسو وینډوز کی او اچ وهئ، ډبلیو وهئ، وینډوز کی او ډبلیو د وینډوز علامه چې ده په کیبورډ کې، او ډبلیو وهئ ستاسو لپاره ویجټ خلاصیږي. وینډوز کی او ډبلیو وهئ تاسو لپاره ویجټ خلاصیږي. که خپله وینډوز کی ووهئ ستاسو لپاره سټارټ منیو خلاصیږي. بل وینډوز کی او ای ووهئ ستاسو لپاره کویک سیټینګ خلاصیږي. تاسو وینډوز کی او ای ووهئ دغه حصې ته کویک سیټینګ وایي. بیا دا به تاسو تشریح کړم. که وینډوز کی او ای ووهئ هغه به تاسو ته په اتومات ډول خلاصه شي. بل وینډوز کی او ای ووهئ دا و، وینډوز کی او ان وهئ. وینډوز کی او ان چې ووهئ ستاسو لپاره نوټیفیکیشن ایډیا خلاصیږي په دا برخه. بل به راشو وین کی او زیډ وهئ ستاسو لپاره سنپس فعاله کیږي. تاسو راشئ، زه به یو پروګرام راولم له دې ځای څخه. وینډوز کی او زیډ وهم، تاسو وینئ چې زما لپاره سنپ فعاله شو. بل خاصیت د وینډوز 11 دا ده چې په دې کې ټیم اپس فعاله شوی. تاسو دغه ځای وینئ، دې ته وایي ټیم اپس. دلته تاسو کولی شئ چې له دې څخه د سکایپ په حیث استفاده وکړئ او خپل ملګرو ته مو زنګ ووهئ، د هغو شمارې رجستر کړئ، دلته میټینګ ورسره کوئ، چاټ ورسره کوئ، دلته ویډیو کال کېږي لکه سکایپ غوندې همدغسې رجستر یې کړئ، اکاونټ جوړ کړئ، بیا له دې څخه هم تاسو استفاده کولی شئ. بل خاصیت یې دا ده چې کویک سیټینګ منیو پکې رامنځته شوي. دلته کلیک وکړئ، دې برخې ته وایي کویک سیټینګ منیو. دا هم د یو نوی فیچر ده په وینډوز 11 کې. دلته رڼا ډېرولی شئ، کمولی شئ، ساوند ده، نایټ موډ فعال کولی شئ، بلوتوث ده او دا نورې برخې دي. بل خاصیت یې دا ده چې فوکس اسسټ کې لږ تغییرات راغلي. فوکس اسسټ څه ته وایي؟ فوکس اسسټ دلته لیکلي تاسو وینئ. په دې کې غواړئ چې ستاسو توجه خرابه نه شي. ویډیو کال لرئ، له مطالعه کوئ، غواړئ چې توجه مو خرابه نه شي، دلته کلیک وکړئ. غواړئ چې تاسو ته ټول نوټیفیکیشنونه هر څه چې راځي مکمل بند شي. له سکایپ زنګ راځي، له کوم نور اپلیکیشن لرئ، غواړئ چې هغوی تاسو مزاحمت ونه کړي، دا مکمل آف کړئ، ستاسو ته به زنګونه بیا نه راځي. نور که غواړئ چې دلته ټایم ورکړئ، بیا ټایم هم ورته سیټ کولی شئ. بل خاصیت د وینډوز 11 دا ده چې په دې کې ډیکټیشن فعاله شوی. ډیکټیشن زه به دلته وین کی او اچ وهئ ستاسو لپاره ډیکټیشن راځي. وین کی او اچ چې ووهئ تاسو ته ډیکټیشن راځي. ډیکټیشن یو ډېر ښه خاصیت ده. زه به راشم دلته نوټ پیډ ته، بیا به راشم ډیکټیشن ته، دا به دلته نوټ پیډ خلاص کړو. زه به ډیکټیشن په منځ کې کلیک وکړم. ناو آی ایم سپیکینګ، زه به په انګلیش ځکه خبرې کوم چې هلته ټایپ کېږي. Now I am speaking English and I am teaching Windows 11. تاسو وینئ چې څه شی چې زه وایم هغه هلته ماته ټایپ کوي، چې دا هم د وینډوز 11 یو ډېر ښه خاصیت ده. تاسو سیټینګ ته راشئ، دلته نور ژبې هم انتخابولی شئ، پنکچویشن فعاله کوئ. تاسو ولیدل چې ما چې څه شی ویلو هغه یې مکمل ډول راته ټایپ کړو. را به شو د وینډوز 11 بعضې نور خبرې به هم تشریح کړم. دا ویډیو به همدومره بس وي.
تاسو کنټرول پینل څرنګه راولئ دلته راشئ سټارټ منیو ته دلته ولیکئ چې کنټرول ولیکئ کنټرول پینل راځي کنټرول پینل مکمل هماغه د وینډوز 10 په شکل ده فقط بعضې تغییرات پکې راغلي تاسو پوهیږئ چې دا په وینډوز 10 کې هم همداسې وو دلته همداسې دي بعضې ایکنونه بدل شوي او بعضې نور تغییرات پکې راغلي بل دلته راشئ رایټ کلیک کوئ تاسو ته ټاسک بار راځي په ټاسک بار کې هم بعضې تغییرات راغلي هماغه له سیټینګ څخه هم راوستئ شي له دې ځایه مستقیم هم راوستلی شئ بل دلته رایټ کلیک وکړئ دلته زه به رایټ کلیک وکړم په دغه حصه کې په وینډ کې باندې دلته تاسو ته غواړي چې کمپیوټر مو شټ ډاون کړئ ترمینل راولئ کمپیوټر منیجمنټ رن دا شیان ټول دلته موجود دي له دې څخه هم استفاده کولی شئ بل کله د کمپیوټر پاینټ راځي دې ته پیک وایي دا پیک اوس هم دلته موجود ده زه به یو بل پروګرام راولم مثلا کنټرول پینل اوس که پیک وهم بیرته ډیسکټاپ ته ځي دا و د وینډوز 11 مهم خصوصیات چې ما تاسو ته تشریح کړو که غواړئ چې داسې نور معلومات هم تاسو ته وړاندې کړم نو زما چینل هم سبسکرایب کړئ او دا چینل شیر کړئ تر څو چې زه وکولی شم چې تاسو ته نورې ویډیو هم په دې شکل تیار کړم مننه